خلق راو تیر ویدا بدماش تور گوللے دا اصلی تور گوللے دا تور تور گوللے دا سپین تور گوللے انا دی دا کر لور شوی وا نمی ولا نخو خیدا دیل موبایل راغ را پیدا شو وس پیدا یو بل نجامی و باسی یہ لکا دا دی دین خدمت تے اللہ دا ویری مونتا چھ خلق شرموے نبی علیہ الصلات والسلام تخو یو بس زبان غلط میڈیا والا سڑے کافر شاعر اگر اوستے شو ویدہ تھا پسے داسے داسے ویلی ری ددن دا جب پرے کو چو شرمی گی نبی علیہ السلام میں نا زجب نپری کم نا ما تا اللہ ویلی ری چو اسبر علا ما یقولون وحجرهم حجرا جمیلا دا دی پا خبرو باندے صبر کوا چی دی سوئی بس پا دمد ما پا خیست طریقہ باندے پریدا قرآن خدا سے ویدیو یا ایوہ الذین آمنو اے دی ایمان خواندانو ان جاءکم فاسقم بنبئن فتبینو کتالا چاہیو خبر روڑو تاغی تحقیقو کا ریسرچو کا کفا بالمرء کذبا حدیث پاک کرا دی ان یحدث بکل ما سمع ارا اوری دلی شوی خبر خورولو نیٹ تخیجولو دا خلق راو تیرے پا پیج باندی دیندار خلق پاک خلق اگیه او شرمولو چه دا غل ده دیر جینکو کاروبار کئی دیر پیسو کاروبار کئی او دی پلانی کاروبار کئی دیر دنگی کاروبار کئی دا غلط خبر دا دی سر با کار سوچی چه تا دا میڈی علاور که نولی حکومت و تا بیا سوئی که پولیس و تا سوئی که غلاب بنده شی خو صرف سرلی شرمول دا اگه با خیصیت پا خپل و بچو پا مخ کس پاتی شی خضا بے خبر شی اگه بوی چه زمان خواهن دا سره رونا بے خبر شی اگه بوی زمان دا رور دا سره دا ترونو دا ماماگانو دا خود دشمنی جوڑی گی دا خلکو پا منس که او دا یا اس پین گولے بل تور گولے و پا دیس اس باند رازاو خلق شرموا دا دا دین خدمت تے مونگتا خو قرآن ویلیو لا تقف ما لیسا لکا بیهی علم چه تا تا پتا نشتا تا چا پسی وایا ما ورا دا دا منافکانو خبروا چه کلب دا یاری یا دا امن خاو یا خراب خبر برالا نو ضرب نیت تخیجولا وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ کل چه او خبر والا راشی دا خیر دا یا دا شر دا دا امن دا یا دا جنگ دا اذاعو به پراپیگانڈا کی نٹ تے خیجئی خبر مشوری نگور پاک پاک خلا کی دے نٹ تو خیجول چه دے داسے رے دا دا لکانو دان دے والا دے دا رجینکو دان دے والا دے دا غل دے او خلق تو خوشحالی کی پلان کیا نیٹ لور کو ڈینگی یا نیٹ لور کو دا شرمون شرمول دی دا پا پختون قام کے دا دی دا خو دے سر اصلاح کم رالا دے سر خیر کم راغے دا دین خبر دا سی و دے خود منافقان و صفات ویلے ہو چھ منافقان با دا شرمون شرمائی دا نبی علیہ السلام صحابہ کرام چرے دا سی نو دا شرمون گورا دا نبی علیہ السلام پا دور کی چرے و سڑے پاسول نرے چھ تپاس تا دا سی ناکار ہے تا دا سی ناکار ہے تا دا سی نا چیز آگا دا سزا کابل سزا تا مخامخ کوا دا لاس تا کٹکول کابل دے غیتا مخامخ کوا دا سرد والو کابل دے غیتا مخامخ کوا خو کچری او خضا و خضا او آگا مثال بدکار زناکار و او پا دربار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دا غی اقرار شویده و جرم دا غی ثابت شویده او آگا پا گٹو بانی وشتیشو نبی علیہ السلام خلق و تغی پا خلال آس کی ده سپکا خبر دا شرمولو دا دی زنانا بارا که که دا گنانگار دا شرمه بنا شرمول بنا کوئی دا استاسو دا جبی را دی دا پارا دا نیٹ وز دا دی دا پارا دی چی دیتا ماو خیجاوا چی دا استاس دی ما دیر دا سی خلق گولی دل اپیزان آلیمان حاجیان پاک پاک خلق چی دیس اس تیو خدی پرسنل پیجنم ذاتی پیجنم چی اگا خلق دا سی ندی سم خلق دی ہون که پانزو سوا پریشن مالا ما که با ام نقصانی زد ام پرختانی ما یم با خود پا مخت از مکه بانی ملائک نشتا پا مخت از مکه پیغمبران نشتا مونگ طول گنانگاریو مونگ طول خو یو بل بشر مو نه طریقه خود دادا چه که پیو سڑی که تایو عمر رضی اللہ تعالی نهون تا زوراوری اغا سر دانڈا دا زوراور سڑی ری ده عمرگری نه خبر شد چه شراب اس کلو ده نکول چه خلکو تیوی چه دماغ عمرگری ده و شراب سکی اگو گونا پیلتونی وی اللہ سترالی راولی نا اگه تا یو خط پا پارده کی ولی کو پا پارده کی ده نصیت خط ده قرآن یاتونا اگه چه وکا تا خط تا غلی پا پارده کی خطول و سترالی پا جڑا شا توبه ویستا عمر سیب لراغی بیدیر خکول کار دیو کو
زه الله دا غی کار نه صبر کړم. عمر سبه ما چا سره دا خبره کړی نه دا شرمول نه ای چې ګنه سړی او شرمو چې دا سړی داسې دی او دا سړی داسې دی. دلته زمونږ په ملک کې موبایل دی لراغه آغا نادیده و کرا لور شوی و نمی ولی نخو خیده دیل موبایل راغی را پیدا شو وست پیده یو بل نجامی و باسی سوک پی گردیگی سوک پی دزان پختانه پی رزان کمیسون لرکی سوک پی دا ٹیک ٹاک ته یو کسم و بل کسم ورکی دا گڑاگان و دست پکاوی اگا انگریزان بمبوی چیر دا پختون لسنگ قام دیر دا خور تعلیم دا پارا و دست دکڑی دا پارا و دا خیر دا پارا استعمالی دا یو نعمتو چه پا دی بانی خیر خور کا دا خیر دا پاره استعمال کا آغی ردی دا پاره استعمالی چه سوک پی سینه اخکارا کئی سوک پی خیٹ اخکارا کئی چا پی الک بانی لاسا چولی رو گانه پی لگو رو ٹیک ٹاکی جوڑ کر رو درازا و غرب دے اوری دا ردی دا پاره سوک پی یو بل شرمی دا یو بل نپی جامعی اکاگی دا غلط کار دے دا اللہ نا یری دا پکار دی کم سڑی چه بل شرمی دے با پخ پل شرمی گی نبی علیہ السلام ویدیو تچ د بل په شرمولو خوشالیږي لا تظهر الشماتة بأخيك د خپل رور په شرمولو په بیزته باندې خوشاله مکوا پاغي باندې دوامي موخه په ترختی زونه ما چوا کني په يعافيه الله فيه الله با هغه د عمل نه خلاص کی الله با هغه معاف کی و يبتليك او تاب په دغه کسب باندې اخته کی واخر دعوانا الحمد لله.